او باپ هوائی قالید یو داس زیت بوزا چی باپ هوائی قالید یو داس زیت بوزا چی چرت چ صدری وی گڑا پکی آزاد وی ڈیر بہت عرب پروفیسر ڈاکٹر زبیر گل سے پرنسپل اے ڈی سی سے جناب محب اللہ خان ٹولو شاعرانو بلگرو زبوگا فنکار زبوگا فخر زبوگا ہیرو عجب گل سے دا سید چھ شاہ زلمو زدیر خوشحال پدی با چھ زکلم دلتا دی ملک احمد حال تراغلے ورو دلتا با کتلی دی چھ طالب علم ډېر په شوق باندې شعرونه اوریم په شعر پوهیږم اوریدل یو خبره ده پوهیدل چې دی هغه بله خبره ده بله دا ده چې ستاسو دا کالج چې دی په دې کالج کې به ډېر ښه ښه استاذان موجود وي د استاذانو په برکت دا تر دې ځایه رارسېدلی دی خو ډاکټر اقبال شاکر صاحب چې دی نو هغه زبا فخر دی زه خوشحاله یم چې په ادب کې زما په ملګرو کې یو داسې کس موجود دی چې کوم کار کومه ذمواري د مشرانو نه موږ ته پاتې وه نو هغه انشاءالله چې شاکر صاحب او د هغه ملګرو ته پاتې کیږي نو دا به په محفوظو لاسو کیږي بله دا ده چې د پښتو کې د ټرین کولو ته جوتی کول وایي په پښتو کې خلکو ته جوتی کول څه بل شانو دې ښکاري که نه خو ٹرین کول تو اصل کی جوتی کول ہوئی نو دد پر ٹرین کول کی او دد پر لارا باد را وستلو کی په یو وخت باندې خدای پاک زبر ادا کار واغستو دی انجینیر او د بشیرو نه ټیک کول دی بل گیو د لیبارټرو د اسپیټالو له لیبارټرو کې بغرزې دو په بشیرو په سیو په ټوله ډیویژن کې ګرځې دو با وته یاره ته لک ایم ای او کا او ده خو بهلتی خدای سټوډیوس خدای د زبانو رسټڈی کوي اللہ فضل کو دا ایم ایو کو پاگے کی دا گولڈ میڈل واغس او دا غیر پس دے صحیح زی تراغ ہے نو ایجوکیشن کے پیو سٹڈی بائی دے دو فائدے کئی ہم تے شاعری کئی ہم تے ادب کئی او ہم تے استاذی کئی نو باوی چھ دا یو سٹڈی کے نیرے فائدے اچھتے کی نو زا خوشحال ہم چھ شاکر سے آغا کار کئی کم چھ دا دنا وختنا کی دیش زا یوت افیرز دا دا څنګه زما خیال اوس اوس جوړه شوې ده چېرته په دې ګورنمنټ کې کرې جی حجي دا چې د دې د جوړولو په شا باندې هم زما یو کردار شته کله چې پرویز خټک صاحب وزیر اعلی ورو په وخت کې با مطالبه وکړه چې پخوا به زموږ په دې هر ضلع کې به یو آرټ کونسل و او هغه آرټ کونسل بیا بحال کول غواړي نو عمران خان صاحب په محفل کې موجود وو پرویز خټک صاحب سره خبرې اترې وکړې او بیا یې د هغې نه پس په خپلو خبرو کې اعلان وکړو چې یاره فی الحال به په ډویژنل سطح باندې موږ جوړولو کوشش کوو او وروسته به بیا لاندې راکوزیږو نو زه په دې ډېر خوشحاله یم چې دا سلسله روانه شوې ده ډسټرکټ ګورنمنټ ته ډېره مبارکي ورکوم چې ډېر په ښکلي ډول یې چې ډېر په ښکلي ډول یې دا مشاعره وکړه او شاعرانو بلګرو ته یو وای به چې د ټولو نه ښه مشاعره چې نو هغه یو ادیبه ګنټۍ او بیا ښه مشاعره دوه ګنټۍ او بیا بتلی چې زموږ یو بلګری دی هغه وایي برداشتبل مشاعره چې هغه دوه نیمې ګنټۍ د دې نه چې زیاته شي نو بیا بوج جوړیږي نو کوشش کوئ چې کله مشاعره کوئ نو د دې وخت پکې خاص خیال ساتئ زه په دې موقع باندې به صرف خپل کلام ووایم خبرې ډېرې زیاتې دي خو تاسو ستړي شوي یې نو زه به تا یو څو بالکل تازه تازه کلامونه ووایم مرګ د شهید خوند کوي مرګ د شهید خوند کوي خندا پکې آزاد وي مرګ د شهید خوند کوي خندا پکې آزاد وي ژوند د لیونی خوي ګنا پکې آزاد وي مرگ د شهید خون کوي خندا پکې آزاد وي ژوند د لیونی خوي ګنا پکې آزاد وي او دلته به اظهار تا او احساس تا تیزندۍ پرتی دلته به اظهار تا او احساس تا تیزندۍ پرتی داسې یو وطن ته ځم چې سا پکې آزاد وي د
دلته به اظهار تا و احساس ته زنده پرتی داسې یو وطن ته زم چې ساپکه آزاد وي او وګه د جنت د آزادۍ په تصور کې بست وګه د جنت د آزادۍ په تصور کې بست جود خود کافر وی چې دنیا پکې آزاد وي او داسې پرستان به نن په ویخ باندې ولیدو داسې پرستان به نن په ویخ باندې ولیدو ټول خاپیرخ کیل وی او بلا پکې آزاد وی داسې پرستان به نن په ویخ باندې ولیدو ټول خاپیرخ کیل وی او بلا پکې آزاد وی او با په هوایی قالید یو داسې زیاته بوزه شي باپا هوائی قالل یو داس زیت بوزا چی چرتا چی صدری وی گڑا پکی آزاد وی باپا هوائی قالل یو داس زیت بوزا چی چرتا چی صدری وی گڑا پکی آزاد وی او هر خوشحالی دلتا اسمان پوری تڑلی دا هر خوشحالی دلتا اسمان پوری تڑلی دا اوخ کے خار زادی وی جڑا پکے آزاد ہے اور ٹولو اول سن لا پبین باندے غوارا با ٹولو اول سن لا پبین باندے غوارا با داسی او دنیا چے ارتقا پکے آزاد ہے او کل کل ازلد سڑیو غواری چے انسان نوے کل کل ازلد سڑی غواری چے انسان نوے ہر زے چې د ظلم انتها پکې آزاد وي او داسې یو وطن چې زر او زور پکې زور نه لري داسې یو وطن چې زر او زور پکې زور نه لري ربا چې دا ستا د نوم صدا پکې آزاد وي او بیا نه تیندکونه نه ډغرې نه کاواک شته بیا نه تیندکونه نه ډغرې نه کاواک شته بنده چې تیاره وي او رڼا پکې آزاد وي او باغ نه تقسیمیږي د ګلونو ټل بیلیږي نه باغ نه تقسیمیږي د ګلونو ټل بیلیږي نه هاو نو الوطن د بورا پکې آزاد وي او خلق اباسین غوده پخپل لاره وباسي خلق اباسین غوده پخپل لاره وباسي جود صفزا نه ده چې هر خوا پکې آزاد وي او هغه مهرباني هغه ګل درکی اباسید رازیږېدلې ده هغه ګل درکی اباسید رازیږېدلې ده بس ته چې خوشبو ګرځي هوا پکې آزاد وي مرګ د شهید فد کوي مرګ د شهید فد کوي خدا پکې آزاد وي جود د لیوړي خوي ګدا پکې آزاد وي ډېر مرانا ډېر مهرباني ها